دغه کې مې چرات کې ومزنو اذان مې کولو چرته خوړی هغه ما پرتوک دا ګیټای به پټاوه یو شیخ رامنډه ویل اذان ونس مال ولې ویل ګیټای دی پټاوه نه پاره ګیټای مې پټاوه اذان دا مسله ده پلو که نه ته نه پوهېږې خو په دغه ځای کې مې ووایو داسې لړه مې مالواوره که دې بیا کړنچ کړی و که نه په دې به اوبو ډیګی کې به دې وایې دغه به نه شو اذان تاسو ما ته معلوم نه چې ما دې ازیپې نه ما وباسه نه زره مې په جیب کې واچوه په لوڼو پیسې څوک کوي یو بزرگ دی یو سل دروش پہ تکالا عمر دی یو سل دروش پہ تکالا اوس درې میاشتې اوشمې چې وفات شو هغه ته دا علم و چې په قبر کې به د مړي حال معلوم ول ما ورته ویل ما ته یو مړی وښایه ویل راځه چې هدیرې ته روان کړم ما ته یو خبره واوره په دې هدیره کې داسې مړی نشته چې زه درته وښیم اوستاړه پې خوشحاله شي نو دا ټول په قبرونو کې ناست دي او غوښې پې غوڅېږي لګیا دي نو که دې ولیده ټول عمر به روټه یې خوند در نه کړي بس دې وتښتېدم مال نه یې زور او ایمان مې راغی چې پیغمبر ویلي دي چې د بې دینه خلقو قبر د مرګ نه وروسته د اور تنور وي زمونږ قبرونه به داسې وي مونږ به ناست یو او غوښې به رانه پرې کېږي زمونږ قبر به د اور تنور وي حدیث کې راغلي پیغمبر خوب لیدلی نن ستا په ترکستان کې پنځه لکه فتنې یو فتنه پکې پرویزیان قرآن منم او حدیث نه منم دا پڑھے لکھے چې ځان ته پڑھے لکھے په پاکستان کې لا پڑھے لکھے کوم دي شته پکې پاکستان پڑھے لکھے وګورئ تر اوسه یو مچ جوړ نه کړو مچ دفتر ته لاړ شي د رشوتونو په تمه یې چې کور ته راشي دڼدڼې لوبئ ښځې لوبئ پڑھے لکھے روسیان دي پڑھے لکھے امریکنیان دی پڑھے لکھے چینیان دی پڑھے لکھے بیرنگیان دی جس پوگمائے ترسی او دا غزے کانی روڑی او تاتے نمائے شنکے اسمان سر خبری کئی پڑھے لکھے اگا خلق دے پڑھے لکھے اگا دی چی اگا میزائلے جوڑے کری دی چی دیزے نستان سر ملا با واشنگتن دیوی او سپاره زره میله کې به پې ماسکو دي پړې لیکې داري ته پړې لیکې چرته پاټ سره وغواړي د جاپان نه او دې په کراچۍ کې دي برې تیز کې وي دا پاکستان سمبل دی دا چې پاکستان جوړ کړی پاکستان ته وایي خرې ته ګوره او په سارا شپې ته ګوره دې ته ګوره او جیپونو جوړولو ته ګوره پڑھے لکھے آگا خلق دے چین تانا روس تو آزاد شوے دے امریکہ و روس سے یری گی پڑھے لکھے آگا دے سلیخ کالا اوشی جتا آزاد دے او اتس سوا کرتے ستا پسر حد بمباریانے ہوشوے ابر آورا دے در نپو پاڑا چنار کی پنزہ فوجیان وجیلی دی کرت کو لیشی کرت بمال گمندائی کی ابر آورا بم خلاص شو سلور مڑاو سلور ان قریب الموت او سور لس پاس پتال کے وخی ور پوری دیشتی تا پڑا لکا بیاراشی اخبار کی فوتوان پلانے وزیر صدر آگے پختن ہے اوکڑا پولیس والے ملوی من اس کا شبرازی کتولا پولیس والے ارگز دا سے دم ملوی مستر دم من اس کا بچیا منیسٹر سے بھائی اس سے مر سم وہی میرے مرنے کے بعد کیا ہوگا
मेरे मरने के बाद क्या होगा, पुलाव खाएंगे अहबाब, फातिहा होगा। मेरे मरने के बाद क्या होगा, पुलाव खाएंगे अहबाब, फातिहा होगा। हजरत उमर सिंह सुबह की गई दोस्तान बनी पुलाव नौकरी और लास्ट मुझे की दुआ आप लोगों को खुदा दे। Тази хрен, горе вам ги батара, кай че мана руска бе бяке. Ор бълде ста по сархада тума, ор бълде. А да ор е од захилима. Толу мърто кашеве ком е. Толу. А иншалла бяда дока кеге. Бяда. Толу мърто кашеве ком. وقتی ستاسو دی کسو که رد لما در سر لارکی و ببیگی ستاسو دی علاقی ممبرانو بم در تویدیو کنه چه زبا من تیپر کم قدر می مرچم زبا من تیپر کم ویل بی در تا کنا زبا من تیپر تیپر کم او نای با در تا دسرو در کن از خواه با از خواه لال ای من ملک نه تیپر شو نسر کسو در کسو بیو مرکزی و گیرانشی و غیب و ایچه سبا من تیپا کم سبا من تیپا کم آجی بیای چر تستاس تپوس کریں نمیر مرنے کے بعد کیا ہوگا پلاؤ کھائیں گے احباب فاتحہ ہوگا خلق براشی زمان سیختی بھئی اوی جی بوخری اولاس بوچت کے دام او بیالاس غریب سڑے کا جم سب ناسلہ سوچت او دا غطائج دیجا سرا جتا گوری تاسو سپیر چیئی غریبان خدا و قرآنون اوالی تاسو چی دوال ورشی خان دعا بو خلم برانا کی سترگی مرانی کی روش انسان لرا والی داسی او اغا چل تب دی روزی او راشی نو خار کرا دا غردیو خانوی اتا چه مرش سوک بجنازی لازی مردی دا تصوی مال چه زمان شم او تاسو زمان جنازی لراغلی بخدای قسم کما خدای او بخدای دکا چه کم قبر پلیت ولاری اپا قبر رحمت نوری ما تاسو یک پلیت دا خبر دیل کن چه مال تاسو مرشم چه ران شید جلتا ما اخپا کی پڑی واچه او پڑی ران نرا دیو کتا او کنی پکی دیو غرزو کلس لکه خلق زما جنازی لراشی و زما دخده مامینا خانی نا خلق چه کونیش کونیش خبر اخو زما و زما دخده ده زما و زما دخده مامینا تیکوا ایت سوک نو ایت یو سڑه ده با قبر که دا یاو جی زامن دوی چه زمر شما وست و زوی او دا ایران پا هوا جوالی زوی جان خدا تا پیش نش حدیث که رازی زامن ادا چلو خدا را مرکب کو زان تے پیش کو چدا وسیعت تے والے کرو یا اللہ ستا دے یاری چھ پا قبر کے دادا کی سیز اللہ وی چھ تمانا دم را یاری دے زاو میں باقا دے ندا بھی جنازہ ہو جنازہ تاسو پا ایمان ہوئے تاسو نے جنازی برزی تاسو نے جنازی برزی اوکن در میں آنے تپوس ہاں جنازی رضی بدی کائنات کی یو شیع بی غرز آنا دے دا عرش غرز و موضوع ہوئی کہنے چی تو جنازی و غرز دے تا سپنیانو دے جنازی غرز پی دن